بسم الله الرحمن الرحيم درانو هیوادوالو ارادی وکي چې روغ جوړ اوسئ مننه کوم د حاجي صاحب مرزا کټوازی نه چې وکړنه د ام ام کارم د افغانستان د ام ام لپاره یو لوی او غټ مصرف یې کړی حاجي صاحب مرزا کټوازی وښیئ چې د ځوان نسل لپاره وښیئ په هر عرصه کې خپل خدمات کړي او همیشه یې د ځوان نسل لپاره یو نوی افکار یعنې نوي هیلې رابخلي نو اوس تمرینات انشاءالله شروع کیږي په خیر په دې کم کې چې د افغانستان اقتصاده یو بهترین کم دی سر له ننه به په خیر مسابقات هم تمرینات ټول شروع شي نو بیا هم زه په د افغانستان په ټولو امیدوارانو سره کله امیدوارای کشورم صدام میکنم که بخیر بیاین پانه خودتان است دست به دست بدیم تا به نسل جوان و آینده ساز کشور باشیم نه پشت یکی دیگه نگردیم که بگیم کی چرا کار نکرده بیای نو است کل چیز نو و نو پیل کنیم تا ما آیسه مرزا سر ما واقعا یعنی بر ما یک افتکار کردن ما باید برای آیسه مرزا خود نشان بدیم که یعنی ایمی کارای افغانستان هم در کالج استاد است تشکر میکنم از آیسه مرزا که واقعا بر افغانستان و به جوانان افغانستان خدمت زیاد میکنه ډیر مننه کوم د کرکټ په برخه کې هم آیسه مرزا زحمت وباسلی اوس د ایم ایم ای برخه ده ایم ایم ای برخه کې هم د یو نوی کمپلیکس او یو نوی څه راته جوړ کړی دی واقعا ډېر غټ مصرف یې کړی دی تاسو ټول خوشحاله اوسئ راځو تمرینات